قول راكا او قول واخلا قول مي قول راكا او قول واخلا قول مي كمان خفل بدل واخلا قول مي كاو سترگي مي پتابس راوات سترگي مي پتابس راوات زرمي مكمل واخلا قول مي سترگي مي پتابس راوات زرمي مكمل واخلا قول مي كاو ستاب انگره دا دورو کو هم نوو هم زمان سل واخلا ستا بنگړی د دوه روپو هم نه و ها زمانه سل واخله ښکل مې که او روغو ته اسره مه کوه ټول ټک دي روغو ته اسره مه کوه ټول ټک دي ما غوندې پاګل واخله ښکل مې که او په ما تا لګېدلی هر الزام به نن ګډېږي په ما تا لګېدلی هر الزام به نن ګډېږي دا بام به نن ګډېږي دا ماښام به نن ګډېږي او وزیر به نن اتڼ کوي باچا به باجمار وي وزیر به نن اتڼ کوي باچا به باجمار وي نوکر به نن سندرې وای غلام به نن ګډېږي وزیر به نن اتڼ کوي باچا به باجمار وي نوکر به نن سندرې وای غلام به نن ګډېږي او چې تا ور پکې سکلي له پرونه نه سکور پروت دی او که ما ور پکې وسکل نو دا جام به نن ګډېږي چې تا ور پکې سکلي د پرونه نه سکور پروت دی او که ما ور پکې وسکل نو دا جام به نن ګډېږي دا بیم دی دا پاړو دی دغه چل دی کلیواله دا بیم دی دا پاړو دی دغه چل دی کلیواله او چې دلته څه ماران دي دا تمام به نن ګډېږي دا بیم دی دا پاړو دی دغه چل دی کلیواله دا بیم دی دا پاړو دی دغه چل دی کلیواله او چې دلته څه ماران دي دا تمام به نن ګډېږي.